بسم الله الرحمن الرحيم تاسو نو چې وشو بده صحیح پوه شئ کنه یي سوال چې څومره شبه ده پوهیږي په تاسو موږ په انځت مینو کې پکچر ویل کنه دلته موږ سره کلیپ آرټ دی موږ سره دام پکچر دی دام پکچر دی کلیپ آرټ دی کې دا موږ خپل پکچر موږ سره پروت دی په یوځی کې کنه لکه ما سره بیا په دی کې یاسي کې زما پکچر به زه به راخلم کلیپ آرټ موږ دی کې د اپس نه راغستلی شو د اپس لکه داسې ده خو زه یو کتاب لیکم او د کتاب سره بک لیکم کنه هغې کې داسې یو مثال ضرورت راغلی دی یو پکچر چې زه پکې ولګوم اوس ما سره انټرنیټ نشته دی هغه تصویر زه به ویم چې ما سره پکې چلو د ټي وي یا د کمپیوټر د تصویر ضرورت راغلی چې ولګوم که نه تصویر خو خامخا چا ته ضروري دی که نه چې ولګو دغه ټاپک سره ریلیټډ تصویر پکار دی کمپیوټر کې ما سره نشته دی انټرنیټ را سره نه وي نو زه به کم ځینې راخلم نو د اپس والا مایکروسافټ والا په دې کې ولچلی دي اپس چې کله ته انسټال کړې اټومیټک دا تصویر هم په دې کې انسټال شي دا پکې پراتی دی او د اپس والا په دې کې ولچلی دي صحیح ده نو موږ اوس راځو د دې لایبرري نه راکړ که په دې کې پراتی دي که نه دا هم پکچر دی خو دا موږ خپل پکچر کمپیوټر کې چاته پروت ریخلو وي او دا چې کوم دی دا موږ د اپس نه راکړ که د اپس په دې کې پراتی یا کې اپس کې الریډي انسټال شوی چې کله موږ اپس انسټال کړو دا پکې اټومیټیکلی سي راغلی پکې پراتی پکې صحیح ده اوس چې کله په دې موږ کلیک وکړو موږ سره دلته یو ونډو کله شو ما ته وایي چې داسې تصویر پکار دی زه ورته لیکم فار اگزامپل چې کمپیوټر یا انټر یا ګو نو ما سره د کمپیوټر سره ریلیټډ کمپیوټر سپیلنګ مې غلط لیکم صحیح شو انټر نو کمپیوټر سره ریلیټډ پکچر راځي صحیح ده دې باندې کلیک وکړو نو دلته اټومیټیک راځي تصویر راشي زه ورته لیکم ګورم مین انټر صحیح شو کنه صحیح شو ضروری نه چې خامخا به پکې ته څه شی ورته ورکړې او پکې راځي کو څه نه څه ضرورت دلته سره کوي صحیح ده دلته ورته لیکه تاته به راځي هغه تصویر اوس چې هر یو تصویر دي ځینې تا امپورټ کړو چې څنګه هغه تصویر او داسې دام تصویر دی یو شانتي دی غلی موږ سره پوهېږې په دې باندې که نه دا موږ د دې لایبرري نه راواغستو که نه او هغه موږ خپل تصویر دا موږ سره یو قسم آرټ دی موږ سره دې هغه نه موږ راواغستو نو هغې سره چې کوم فارمیټ کولاو شي او داسې د دې سره هم کولاو شو پوهېږې که نه هغه خو موږ ویلي وو هغې سره هغې باندې چې څومره کمانډ اپلای کېده هغه په دې هم اپلای کېږي یوه خبره ده خو دا موږ د کمپیوټر نه راواغستو هغه د آفس نه راواغستو هغه موږ خپل د کمپیوټر نه یو موږ سره به یو پروت زموږ پکچر پوه شوې په دې باندې مسله شته که نشته نو د دې دا کمانډ ته ووایم که نه دا خو پکچر کې پرون ویلي دي که نه برایټنس مې سیوا کې دې دې نه سیوا کېږي ګوره څومره سیوا کې څومره کمې صحیح شو کنټراست کلر ویلو سیوا کې یا کمې دې نه ٹھیک شو روټ ری کلر کې ګوره دا بلیک اینڈ وائٹ ته نه گری سکیل مختلف سکیل دي چې کم کلر ته اړه صحیح ده کمپریس دې سایز کمیږي بس چینج پکچر مطلب دا چې یو ځل تا په دې باندې یو افیکټ اپلای کو هغه ډیزاین یو کو یو ځکه کوم مزیدار سیټ کو اوس که ته بل پکچر راوړې او بیا دې ځکه سیټ کې او دې پام ته راوړې نو ټیم پیږي ته وی چې ډایرکټ په دې باندې څه کوم بل پکچر ولا کوم په دې تر دې دې کې نه سټایل باندې نو بیا ورای شي دې نو چینج پکچر به ریپلیس پشي بس تا پکچر به دې باندې څه شي ریپلیس شو غواړم دا پکچر کوم شي بلې باندې کنټرول جن نمي بیا دلته راوستو سمسله شته ریسیټ واپس کار کوي کته د کی چینج وکړ دای په تزور پوزیشن تراولي وړو کې بیا د کټ کو یا چینج وکړو کو ریسیټ باندې کې کو کړه به خپل سٹارټ پوزیشن تراولي صحیح شو دا تاسو سره دي چې سټایل دي چې کم سټایل لیکو خې دي نو په ټایپ لای کولای شي دا سټایل لیکو خې دي په خې کول اړ یو سټایل لیکای کولای د دې دا شیپ دي دا نه یو خو دي نه دا چینج کولای شي په دې فارم کې لیکو خې دي سې فارم کې لیکو خې دا دي نه چینج کولای شي صحیح شو دا بلون نه په پکچر کې مې دي ٹھیک ده بارډر دې ته لګول غواړي دینه بارډر ته لګول شي څنګه بارډر ریډ بارډر وګوره ریډ بارډر نه به د دې سایز سیوا کول غواړي دینه سایز سیوا کول شي وګوره سم سیوا 6 پی ٹی مطلب 6 پوینټ صحیح ده سایز می سیوا کو ډیش از وته چینج کې دا د سیم دام چینج کول شي کلیر شو پوزیشن د دې چینج کول غواړي دا په کومه سره پوزیشن د دې دا پیج دې دینه په کم پوزیشن په کار د ګوره وته په ټاپ دلتا په ټاپ سنټر ته په ټاپ رائټ په میډل دلتا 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 پاره نه هره غړي موږ سره پوزیشن یې بری پوه شو چې په کوم پوزیشن درته پکار دی صحیح شو دین علاوه برین ټو فرنٹ سینڈ ٹو بیک اؤٹ ٹائم درازم نو اؤٹ ٹائم اؤٹ ٹائم ته ختم کړو دا سکرین یې ما سره په دې کې یو بل تصویر لګوم په دې سکرین کې بیا ورا شم دلته کې پاتا او دلته به اور کم چلو دا پکې لګول غواړم دې سایز دا پر اعظم ایکس ری پک دا بس سکوئر کما سایز ګورو دې نه سکم چینج کوم دلته به راوړم دا څه ګورې کله موږ چې دا راوړو کنه ریچ دا سینڈ ٹو بیک کو میڈیٹ اپ کے لگ صحیح ہوئے
یا مې دلته راو نن دا دې کې ورک شو دا ورک پلی شو په پرند باندې ما صدا لري دا دې په بیک باندې پروت یو ورګه نه شاته دې پروت دی دا چې کله راو نن دا ورک شو زبر اعظم برنټ ټو فرنٹ ملا فرنٹ راشي پوه شو بری باندې صحیح شو کنه بیا مې دا سره کوره سن ټو بریک نو شاته لاړې بس کله سیما سره دې شاته پروت دی ما خو نه شم سره کولای کنه زما دا تصویر سره لیکم دا به سن ټو بیک کوم چې دا شاته لاړ چې هغه اتوماتیکلی په فرنٹ راشي ګوره سن ټو بیک هغه فرنٹ راځي پوه شو بری باندې صحیح دا او دین علاوه ټیکس ری پینجن دا مم د تویلو دا تصویر له ماسا دا ټیم نه خراب ودا مونږ ویلې دي صحیح دا بای ریفالت دا سی وی لاک یو قسم سکوئر چې شنو چې دې کم دي ته بوزي بس ال دا بوتل شي ټایټ لګو ته لیکل نه نږدې شي ټایټ او سکوئر یو شادي بیهایند ټیکس د بیګ ټیکس نه بیهایند شي شاده راځي صحیح دا او دا ان فرنٹ شنو لیکل د بار راشي ولا لیکل نه ډستر په وخت کې ډستر کول ټاپ ان باټم شي چې زموږ تصویر دې کوم نه بپ ټاپ او باټم سره ټچ و سره دا نو ریډیا کول او پاتې شو صحیح دا دریم نمبر دا موږ سره ترو ولا چیک ان کا اوس ایڈیټ پوینټ دا پوینټ ایڈیټ کول شي دې چې کو ته لیکل نه نږدې کې ایڈیټ نږدې کول شي ګوره کوم چې دې لری کول شي صحیح شو خپل مزه جوړول شي او الاین مې ته پریخو گروپ مې ته پریخو روټیټ مې ته پرون مې چې کم سایټ ته دا روټیټ کې یو ایگزامپل مې درکړل چې یو هندا سیمول وغا واپس کاپی ته والا بل بل هند سره ملاول شي صحیح دا خراب مې ته خو درو چې ان وانټډ ایریا په ختمه ولا شي ایگزامپل مې پرون درکړل کنه ته تصویر ما سره دا تصویر صحیح شو دا ز کټ کول غواړم دې دې نه کټ کول شي ٹھیک شو د خراب په ټول سره دا مې سکوير کو او سایز مې ته کم کړو دلته براشي کراپ تا کراپ با کلیکو کی دا بدل تر اولی سونو چې کټ کول غواړي په کراپ باندې ان وانټي ډیریا کټ کیږي ها دا مې کو او دا مې ډیز نه راو او پاس مې په کراپ کلیکو کو نو دا ګوره پاسپورت سایز ته سی ویلو صحیح شو پوه شو بری باندې کنه سایز دې دې نه مټولې شي او دې نه کومولې شي او دې نه وټ سی ورکولې شي ګروپ مې ته پرخو جوړ کنه یاره ګروپ او الای مې ته پرخو جوړ کنه دا دا ته وایم کنه ځکه مې پرخو جوړ کنه اوس کله ته وایم نو بیا دا ته بیا ویل دي دوه دزل ویل دي دا مې ته پدوم مې اوس ته بیا ویل دا دې ته ته وایو په دې شهر کې صحیح جوړ کنه دا ته وایو ځکه مې ته پرخو جوړ ټیک دا دې پوه شو کنه اوس موږ سره چې کوم نن زموږ ټاپک دی دا خو زړه خبره وا ما ځکه دوباره وکم ځکه کې شي پرون ځنې کسان نه راغلي نو هغه مې پکې ته سي ټچ مې ورته بس موږ زو شیپ تا بس شیپ ہوتا سو کوئی کنا چ دیک بیا مختلف لگتا سو ہر قسم شیپ پر ڈیزائن کولا شی کتابون کی گورے کنا مختلف قسم کے شیپ تا سو گورے کنا ڈائیگرام گورے نو کا پتہ کی دل تشتر ہے سر ہر قسم شیپ پر گشتا کر زنی نہیں نو بیا من خپل جوڑا ولے شو لگتا دیک تا سو تا مخ کی ما جوڑ کلو یو پورا یو نقشہ دے کور نقشم بگی جوڑا ولے شو مخ کی پورا یو کمپلیٹ کور جوڑ کلو بس تا ہم بگی ڈیزائن کلو ٹھیک دا خو مزیدار کے دیش ما سے اگر اگر اسا میز بتا او خیم دل تک پیدا شی من سره ٹھیک شو دی جنا گورا دل تمو دا شیپ دی من سره چکم کی سم شیپ دا اصل واڑے کدا سے فارم کی شیپ بغت کل واڑے مو ہستے شی صحیح شو دس سره زان فارمیٹ کولا ویگی اغم فارمیٹ ودا فارمیٹ ہے کوئی نہ بلے خدا دے شیپ سره آلے نو دی کار بده چا سری دا بس صرف شیپ بانے اپلائی کی گی اگر اگر دا دے وگی کے فرق دی اگر کے بدل بدل کوانو دی کے بدل لی دا د شیپ سره راغلی د شیپ فارمیټ هغه د پکچر سره راغلی د پکچر سره ریلیټډ کمانډ پوه شو بری نو دی خدای باندې ورس ته خبره ترې کو چې د کی سومره کمانډ دی باندې بټولې کو اول د تاسو د شیپ باندې سلیکټ چاند غږ کوم یو شیپ به واغستو دی نه کو سر کله غستل غواړي سر کله مغستل شي صحیح شو نور ار کی سم دی کی تاسو سره ستاسو کوم فارم تو کی سم کی شیپ غستل غواړي غستل شي صحیح شو دین علاوه دا کی سم ار کی سم شیپ تاسو سره ستاسو اوس تو وړه چې نه زه خپل یو شپ ریکوم دا کی سم ستل یو دا په دې نه دا څه هغه خپل وړي ده ٹھیک شو ته وایې چې زه خپل یو شپ جوړوم کنه دې کی ما سره نشته لري لکه اوس په وړ کې دا ما سره دا شپ دې کې وړي بل نه زه یو د شپ جوړول غواړم نو دلته موږ سره دام شته بیا به راځي کم دي تا دې دې نو سره فری فارم دا باخلي فری فارم با کلیک کې دلته مشته دلته مشته دا لري کله چې کیسم لاینونه ډریک کول غواړي نو د سیمه غوښتل شي د سیمه کیسم لاینونه موږ ډریک کول شي د سیمه ډریک کول شي صحیح ده ګوره خو زه راځم فری فارم ته په دې می کلیک وکړو و زه خپل یو شیپ جوړوم ګوره څنګه شیپ ته جوړول غواړي لکه څنګه جوړوم کنه ام جوړول شي ګوره بس اخیره کې ډبل کلیک وکړا سو شو بیره شدید کلر ولا نو چې څنګه کلر لګول غواړي موږ خپل یو شیپ جوړ کو
اوس دې دا بیا دې کې مسجد لکه څنګه چې یو کلی نقش جوړو موږ نه هغه کې بیا مسجد نور دغه مخته راشي هغه دې نه شروع شو دسي سیراله دې تم بیا بدل کړل ورکو کنه صحیح شو داسې مختلف ته نقشه جوړولای شي پورا هغه جوړولای شي یو کلی جوړه یار پورا ڈسٹرکٹ جوڑا ہوا لیکن ہم پورا باجوڑ میں جوڑا ہوا لیکن کوئی یہ بڑے بانی چھے کم شیپ تا سادے کہ اویلیبل ہوا وہ صحیح حدیث میں رغستے ہیں شکر کتا سر بیو شیپ نو اویلیبل بیا بتا کم زینا ہم بزو بری بام تا بزو بیا بتا دی زینا جوڑا ہوا کوئی شوئے بڑے بانی کہنا سب اس علیہ خمیشتا کہنا ٹھیک شو بس رازو ستا ستو یو سو سے بلے دکی جوڑا مجلس نو بتا سو خپلے بے ہوگو ہے چھے ستا سو تا سر پین دے دے مثال دے پین دے چھے پین مانے کم قسم نقشے جوڑا جوڑا ہوا لیشی صحیح دے کہنا نزل دا منگو رازو دی جنس یو جزت آستو یو فلیک جوڑو میں دا سی سیمپل میں دا واقستو صحیح شو کنا خواہ دلتا گو رہی دا میں واقستو یو شیب میں بل واقستو گو رہی دلتا خواہ جندہ جوڑو والو غارم خواہ دلتا رازم دی جگی یو بل اخنا دیتا میں سنگا کلر ورکو دا کلر میں ورکو واس پا دی کہ یو مون جوڑو والی یو سٹار جوڑو والی کنا نمون سر دی ذکر ہے من کم ذکر دارے دا بدا سی ٹریک کو پورا دا میں دا سی روٹیٹ کو دی جی نمون گا روٹیٹ کو بلے شدہ لگ میں نورم تا کو لیا جی یو پاک سٹار جوڑا ولی دل تا آخر ہے کہ برا شو سٹار ستا لیا من دی سر دا بھائی ہو جوڑ ہوئے گئے کنا کہ لائن ورطا سیمپل لائن ریک کو لگا دل تا راش دیدنا یو لائن ریک دا سی لاندې ورته څه جوړول غواړي را شي هغه موده جوړ کړي دي کدا سره دا رشته دي صحیح ده ٹھیک شو دا موږ څه جوړ کړل جنم جوړ صحیح شو دین علاوه نور هم ډیر څه نه جوړول شي هر قسم دغه جوړول شي ها زبر ته بیا یو دې کې پورا کمپلیټ فور موږ جوړ کوو کې بیا درته راځم دې نه یو موږ جوړو موږ دا موږ واغستو ګورم نا نیم تا بلل کلر لگو رو والی بیارا شدی جنہ بل واقلا یو بل واقلا دا کشان تھی سیم تو سیم دا کشان صحیح شو او لگی غد کر سلان دی دا بیل بیل شیف تھی پوری گئی بیدی بانی کنا دی کہ دا اس بدل کرا رہا چلے سی صحیح دا اس دا دی اوٹلائن دا کہ دا اوٹلائن تا ختم ہو رو والی برا شنو اوٹلائن ہو بدل چھ پکا چل والے چھ کلر سنگ ہے جن اب گرا شکل کلر واچا صحیح شو وہ ایشو بری کنا کدا سر پہ بندول غواڑی دی بانی بدل لگا لگا ول غواڑی کنا دیتا دا کلر ہم بدل کا دیسے کو گورا ٹھیک شو کنا کدا سر پر پہ لگا ول غواڑی نو دل درا شدی نے گو بل ہوتا والے دک شانے گول واخلا او دی من یو لگا ول اس تم ترا شا دلن ترا وسا وے گے کنا پوری صحیح شو اور دیتا یو بل کلر والا گوگر دم جو بانا صحیح شو یادی کم نگر شانی خل شانی کلر والا گوگر سو مسئلہ خونیش تکنا ار قسم نگر داس دینا جوڑا والا جی خان ار قسم ڈیزائن جوڑا والا صحیح شو دیکھ بدل کلر لگے دیکھ بدل کلر لگے والا جی دیکھ بدل کلر ہاں کوئی شو بری بانے صحیح شو جو تا کم کم ڈیزائن جوڑا مطا سو زانا وکی بیا خپل شیپ بجوڑ کے دا تصویر بڑے سٹاپ لگے ایم ایس ورنا کومنگ سے دوا خود ورڈ فارمیٹ ہے کہ نا جے پی جی تصویر کرے جوڑا ول واڑے تو چے اس چیز میں جوڑ کو فوٹو جے پی جی مطلب دا فیس بک ہم پوسٹ کولے شو سات تصویر بو موبائل میں کتے شے کہ نا دا خود ورڈ فارمیٹ ورڈ بدل سن انسٹال بیا بکولا وی گی نو ورنا علاوہ دا نو کولا وی زکا کہ دا ایکسٹینشن دو گرے دے دا فائل نو دا تو استعمالو ڈاٹ ڈی او ڈی او سی دے کنا دا ورڈ فائل دا ایکسٹینشن دا ورڈ فارمیٹ کی دا ورڈ نه علاوه دا په بل سیس کې نه کولا دی چې ورڈ سن انسټال اوس موږ وایو چې موږ دا په فیس بک پوسټ کول غواړو کنه تصویر ته جوړو نو بیا به ته دې نه سکرین شاټ اخلي څه به اخلي
سکرین شاٹ دا برا زوم کې داسې موږ سره په کیبورډ کې یو بٹن دا فرنٹ سکرین تاسو لیدلې ده هغه سکرین شاٹ اخلي وی ګورې په کیبورډ کې ستاره فرنٹ سکرین یې پیل کړی په لیپ ټاپ کې ستاره کې ستاره صحیح کوشن دی وکړه ټول دا پیدا وکړه دا رېشته ده موږ سره ګوره دا دې ته وخایم یو من لیک نشته موبائل فارمیٹ ہے تازہ تصویر تو جوڑو پروگرام نے مخ کے بدا پروگرام موبائل پہ کمپیوٹر چاہے جاؤ ڈائریکٹلی صحیح دا دل درا لی دا دی دا سائز لے غٹ کو منگا ٹھیک شو او کنٹرول وی کو منگا فیس منگا لے کنا آلیڈی اگر سکرین شاٹ اگر تے منگا اگر التا پرو دے مسر کمپیوٹر کی کنٹرول وی دل تا برا شی وسر مسر تو دی دا سو گوری نا کوم سرا لے او دی سرا اگر بیا بارڈن امرا دے دی کاری دا تا کنا جگہ چ منگا خو سکرین شاٹ اگر تو نا خود ٹول وی منو سکرین شاٹ بارا تو اس برا شو منگا سلیکٹ او ریکٹینگل منگا پر ریکٹینگل فارم کی دا سلیکشن کو کنا رابو شو دلتا بدا سلاسی سلیب کو یہ نور ایریا بدی دون ایریا با سلیب کو صحیح شو او دلتا با کلیپ کو کراب نو دا کراب شو من سرا صحیح شو اس کدا غٹا اول غالی چلو کراب می کو اس بدلتا را شم فائل تا او سیو تا بلار شما یا سیویس تا بلار شما صحیح شو سیویس کے بدا سیو کم پا کم فارمیٹ کی جے پی جی بدی کی ہو را دا دے دا تصویر فارمیٹ دے موسیٰ نوم به اتور کې مو اتور کو دستا خدای دا مې کلوز هم کو تاسو ګورې ما سره بدل ته کوم مګ مانی یو تصویر راغلی دا وګوره دا تصویر صحیح شو دا اوس په فیسبوک کوم پوسټ کولای شي ها صحیح ده دا ورنه دا ار یو په دا غنه تاسو چې بيجي تصویر جوړول شي اوس کنه فور ډای په دغه ور په دغه کې ته کمپیوټر دا تاسو سره ولي کې غنه بیس سکرین شاټ اخلي کنه نو بس ڈائریکٹ فیس بک کے کے ڈائریکٹ ان کے واسطے شبد ایک کا ہے کوئی شے انور پروگرام میں سرا سرا دا میں سپنٹ ہم دیر ایم ایل دیکھا اس لے کا زوڑ ہم دے کوٹیر کارن اکثر دسی تے نہ بغیر نکی گدا ورڈ پروگرام واٹس ایپ چتا تے کنا پکچر راشی کنا واٹس ایپ بانی سو دے تے واٹس ایپ کے واگے نہ بے پرنٹ فوٹو شاپ تے ویڈیو ایڈٹ کے کنا فوٹو شاپ کنا کولا وی پدا دوم نہ خلق دا مسئلہ دا پرنٹنگ مرا دا مسئلہ ڈیر راجی اکثر بس هغه چوک د واتس اپ سره ولې به ته فوټو شاپ کې ایډیټ کوي نه بس ډایرکټ پرنٹ وباسې صفائی چې صفائی ولکه فوټو شاپ ته ولې ځنه کولا وی او ډیر خلکو ته دا مسله مالي دي نیمه بس ته به ساده پرنٹ وباسې بس صفائی ولنه کوي زګه چې هغه موږ سره په بدر فارمیټ کې هغه فوټو شاپ کې نه کولا وی دا به دې ته به می سپینټ کولاو کې الټر جی پی جی فارمیټ ته کنورټ کې سیو ایز به کې او بیا به فوټو شاپ کې کولا وی صحیح ده پوه شو سم خدیجه ګوره پوه شو کنه سم مسله شته ٹھیک شو مونږه آل ریډی دي کې راغ جوړ کړل لري زه لازم دا نور شي زنه مونږ ټول وایو دي کې فارمیټ کې بدا ټول خبرې مرته مونږ کو او ګروپ نمون پاتې شي او سبا بیا مونږ وایو کنه دا ګروپ ګور اکټیو نه لري کنه صحیح ده یدا به سبا چې کله مونږ وخت لري به وایو زه فری به ٹھیک شو دی سٹارټ نه شروع وکړو دا به کله اکټیو کې ګور اوس پدا اکټیو شي تاسو ګورې اکټیو شو کنه وګوره وخت اکټیو نو دا به زه چې کله وخت لري به ته خو مونږ زه سيزونه چې کله ارځي ته ارکله لري د ورځې وایي کنه خا دې زه په پوه شو دا سیمپل سیمه دا تاسو یو څون اچي دې کې جوړ لګي دا مې جوړ ته وګي وس مونږ زو ک ار قسم شی مونږ ډرې کو دي زینا یو ساده شی ما ډرې کو نو ما سره څه کولاو شو دې زینا چې کله ما شی ډرې کو کنه دا سي دا مې ډرې کو دلته ما سره دا فارمیټ را لیکنه اولنی گروپ انزرٹ شیپ یو شیپ دی ڈریک کو بل شیپ ڈریک اور والا راکا راکا وقتی چی کم اگر اگر ڈراپ ڈاؤن لسٹ اگر بیا من سر आले کوئی یہ بلی بانی لگا یو شیپ ہوتا ڈریک کو یو بل مغستل واڑے کنا جی جی نبل مغستے شی دل تم سٹرے من سر او گورا
حق یو زړه خبره سمسله ست پکې نشته پکې د دې علاوه دا موږ سره اکټیو نه رہو ګره اېډټ پوینټ موږ سره ول اکټیو نه څنګه اېډټ پوینټ نو به راځي نو منل تر راځي اېډټ پوینټ ول اکټیو نه کلر مې ورکو الا بمنګ پوینټ نه ایڈٹ کو چې کله مونږ یو پیغه جوړ کو یو شیپ جوړ کو کنه د دې خو نه پوینټ ایڈٹ کیږي کنه دا خو تیار خپل جوړ شیپ دی تیار د مخ کنه کریکټنګل یا سرکل لري کې مونږ شیپ نه شیټ کولای کنه چې کله زه یو شیپ دی نه جوړ کوم دلته ګورې زه راځم دې نه یو شیپ دی جام کوم لکه فار ایگزامپل لس مې یو شیپ جوړ کو ٹھیک شو دا شیپ مې جوړ کو اوس دې شیپ کې زه دا وایم چې دا خو لږ بهر وته نقشه جوړوم کنه غلطی کړی شي انسان نه دا دې کې دا لار د سينو وتلې دا فور د سينو وتلې لک دا روټ دی فتلې دا دی فتلې نو زه دې کې به چینج کولای شم دا مې سلیک کو لازم دلته او دلته ګور دې پوینټ ایڈټ کولای شي صحیح شو دا دې سپور کې شو ور نقشه دې جوړ کړل او انجینری دې لګه شا غلط ته جوړ چا ته وي چې دې کې دا روټ دې سينو وتلې دا څه دې صحیح دا وې شو به نه باندې کنه سمسله همشته کنه نیکست موږ سره دا وځو واپس کړو دین علاوہ ما سره د ټیکست باکس ده ښا او ټیکست باکس مونږه اډیټ ټیکست نو ټیکست باکس دا اډیټ ټیکست چې کله مونږه ټیکست باکس واخلو دا د تشته پنځه مینو کې دا د رستور روان دي ښا دا مونږه پریک دوه وې کنه پوي کوم چې زونه جزا پریک دمه رستور راځي زه کته پریک دمه کوم هم کې مته کوم پریک نو به رستو چرال ما ده ته ویل چې دا مونږه په هم کې پریک لري دلته ما داس ته پریک خدای دلته شته راځي ځان نه پوره یو رستا پک دي پوره یو رستا نه بلی کې کنه ځان نه تا پک دي نو دا ما تاسو ته څه کو دا پریک دوه ٹھیک شو چې کله لیکلو کې به یو شپ کې کنه نو به ایڈټ کول غواړم دې نه ایڈټ کی کوم غره ټیکس باکس نه دی ولې دا به ورسته وایو خدین علاوه شپ سټایل لیکته دې ته یو کله لګې موږ ساده شپ جوړ کو دي جنا فار ایگزامپل دا شپ ما واستو نو دې ته کله لګو مې دې نه ته کله لګولې شم ګوره څنګه کله لګې سټوډنټ کارت هم جوړول شي دې کې ها صحیح راګنه به دې پرنٹ وباس نه استرې شي دې کې کور ډرا کوم ډیزاین کولې شي فوټوشاپ کې او دې کوم ډیزاین کولې شي یو می دا واستو ار یو ډیزاین د تزنه شپ جوړول تا زمو په خپلم پریکټیس وکي صحیح شو بده تر کا پټو دا جوړی یو کرا دا سټوډنټ کارت کوم دی کالج کارت یا سټوډنټ کارت ٹھیک شو دې کې بدلته نوم ولیکې او دې کې دیږي کې تصویر مون سره ٹھیک شو دلته دې دیږي کې سټوډنټ کارت او نیم او فادر نیم او بیا دا لري بیک سایډ باندې په شان جوړ کې ٹھیک ده کنه بیک سایډ کې نیم او فادر نیم او نمبر اف کلاس سیم ټو سیم بجو کې بیا به پرنٹ وباسي او چې کله پرنٹ وځي نو بیا موږ دا راکو دا به کټ کو خپل ډای او هغه بعد هغه کې کیږي پرېسې کو په خپل ماشين باندې نو بس بیا موږ سره ځان سره ځو نه پوه شو بری باندې کورونا کې شو په مس ورک ان ډیزاین کولای شي تاسو خپل هم ټرای ټو پی کولای شي ټیکس کولی کې نو دې کې ډایرکټ ټیکس نه لیکل شي نه دې لپاره بدی دې نه ټیکس باکس خپل ها ټیکس باکس موږ نه لایو ټیک دا کړه ډایرکټ بدی کلیک کړ کې نو رائټ کلیک په شی باندې کو اټ ټیکس دې سیم کولای شي لیکل پکې کولای شي صحیح ده لګته په کیسه لیکل غواړي د دې کله چې کوم نه دا سیستم ټو سیم دا شان دی نو ځکه نه کاری مونږ ته ٹھیک شو دا لیکل او د دې کله یو شان دی دا رائټ کلیک اټ ټیکس نو دی باندې کولای شي خو په دې څه پوره پوه شوي په دې د کوم څه مسله نشته کنه څنګه کله وته لګي یو شی ته واغ ته څنګه کله لګي لګولای شي ورته دا ول دا لیکل مو سره راغلی ته دا به ډیلیټ کړی ٹھیک شو تیت دا کلر لگاول غواړی دا سٹایل ډیزاین ولې اوس ته وچ نه دا دې کې کم کلرونه جوړ لې لکه یو زی زی کې کلر تیز دی یو زی کې نارمل لیول زی کې بیا دا ډیزاینونه زمانه نه خوښ زه ته یو ساده کلر لګوم پیل کلر وته لګوم غبره شیشه پیل دا څنګه کلر وته لګاول غواړی ریډ کلر لګاول غواړی دا کلر لګاول دا د سمو چې سټانډر کلر دی کدی کې کلر خوښ شو خا په خوښ دی نه شو نه کلر نو دی لکه نو فیل ملګو وته یا مور پیل کلرز مته ویل چې دیږي کې تا دینه ما غستې چې کنه نو دیږي خپل جوړولې شو ګورګنه دا سټانډرډ کلر دی کدا نه نو کسٹم او دی نه ار جی بی ریډ گرین بلو صحیح شو خپل او ته ویل ورکې چې څنګه کلر جوړې دا سره به شنه کلر جوړ شي کلیر دو سمسله هم نشته کنه خدین علاوه کته وی چې دیږي چې پکچر لګول غواړم یو شیپ می جوړ کړی دی لکه پاکستان فلیګ دې جوړوم داسې قسم کې دا به دې نه درې کمې داسې ودې کې بزې او تصویر د جندې روانه موغه پدې کې ولې کې داس داس براشي وایې کنه ساده جندې به خوبه دې فون کې براشي دلته براشم ساده شیټ مې واغستو او دلته براشم پکچر ده
پکچر بروالم کم پکچر پکې لگاول غواړم فار ایگزامپل موږ پکې دا پکچر لگاو انزرټ ور پکچر کول صحیح شو شه تر هغه ستګه کې ورستو به ته تصویر لگاول شي دي جنا کلیر دا سمسله هم نشته کنه خادین علاوه دا نو غوښتو دل درازم فل کل منتدا و لگاو اوس دې کې لدی سکے دا موږ سره پکچر مو شو ګریډ ان کلر مطلب دا چې وختي چې دل د څنګه سټایل او چې یو سی زیټ کې کلر تیز یو زی کې کم وکړه اگر سٹائل وک شان سٹائل دا ساده کلر دین نه هغدا ہوتی دا دی سٹائل کرا وستل وړ وګرا دی کرنا یو کرنر کی کرر تیز دی یو کی سیوا کاری تا وستا کنه کاری تم ته وګری وی پی کدا سٹائل لکھو فی ڈائریکشن لکھم خو فی دام جوړول شي او کنه ٹیکس دی خو فی دی خپل ٹیکس شرم دی لکه تا دمو چ کور جوړه کنه وګی کی دا سی دغه کی ته چ ماربل کاری نه شیپ کی والا بیا غینه کاپی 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 والا پټول لګه کی و لگاوا صحیح ده پټول ګراوند کې لګول غواړي که نه نو یو دغه ته داسې قسم مهو لګوه بیا هغې نه کاپي واخله بار بار یې ریفیټ کړه صحیح ده ټول ګراوند کې مو ماربل ولګوي ټیک شو پوهېږې پې دا ټیکسچر دی او فیټر هم جوړولی شي دنه څنګه فور ګراوند کوي څنګه بیک ګراوند کوي څه مسله شته که نشته دی نن پې نه پوهېږې راته ښکاري څه مسله ده کنفیوز وي پکې تاسو به پوه شوئ صحیح به پوه شوئ که بس یې نو که ډېر شي وایي چې بس یې کړو بس ته تاسو وای کنه چې کوم کې لکه کدا سو بل غمو کول کنه هم خو چې تاسو ور کې دی بس ته بس کوم ماته سم سره کوم است مونږ ټول و ختم ګلاره څه پیدا نه کی او چې یاد کې دی دې پیدا کی دي زه پر یاد کې دا فل پرې دی دي نه دا په سبا به و دا فل پرې دی مونږ نه سو وکړو راجو دا نور خو مونږ سي جان خبرې وکړي یو شپ ار قسم شپ مونږ خپلو کنه ار قسم شپ دي نه مونږ خپلو هغه به شپ بدره کی چې کله موږ شیپ دې کو دې سره فارمیټ کولاو شو فارمیټ را لې دې سره دلته دا بیا غ شیپ بوله را غلې لیست را لې ک بل شیپ دې کې نه دې نه را کولې شي صحیح ده بیا دلته موږ سره راځي چې ایڈٹ پوینټ ک موږ خپل مرزي مطابق یو شیپ دې کړې هغه مې تو کو دې دې نه موږ خپل مرزي یو شیپ جوړولې شو فری فارم نه چې تاسو په دې کې اویلیبل نه کنا وایې به کنا ٹیکس باکس میں تپری خود چې دارست راځي په انجر دار دې کې ستاره په انجر مینو کې ټیک شو کته دې ته یو سٹایل لګول غواړې دې نه ته یو کلر لګول شي دکه بس نو پری دی نو بیا صحیح شو بس ته کنه